محمود خان اڅکزی وایي که افغانستان وویشل شي پاکستان او ایران به هم جوړ پاتې نشي. په سلامونو مو هرکلی کوم، زموږ یوټیوب چینل ته په خیر راغلی. که غواړئ په بشپړه توګه معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو راسره تر پایه وګورئ. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر محمود خان اڅکزی وایي افغانستان کې د ناامنیو جوړولو او د دغه هیواد د ویشلو فکر د ټولې سیمې په زیان دی. هغه نن یوې ولسي غونډې ته وویل که پاکستان، ایران، ازبکستان او یا د سیمې نورو هیوادونو کې څوک دا فکر کوي چې افغانستان کې به بیا د القاعده او داعش په نوم جګړه پیل کړي او لاروبر پښتانه به پکې په وینو ولمبوي، نو دوی ګاونډي هیوادونه به هم آرامه پاتې نشي. ښاغلی اڅکزی وویل که څوک په شمال او جنوب د افغانستان د ویشلو خیال لري نو پر دې دې پوه شي چې که افغانستان تقسیم شو نو پاکستان او ایران به هم خامخا تقسیمیږي. ښاغلي اڅکزي یادې غونډې ته وویل پاکستان، ایران او هند افغانستان په څیر کثیر قومي هیوادونه دي او که دغه زلزله یو ځل شروع شو او د چا دا خیال شو چې د داعش په نامه به موږ په افغانستان کې مړی کوو بیا به د پاکستان هم 18 ټوټې کیږي. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند مشر افغانستان کې د روانو ستونزو حل ته د لارو چارو موندلو لپاره د یوې لویې جرګې په رابللو کېدو ټینګار وکړ. هغه افغانستان کې طالبانو پر حکومت غږ وکړ چې د نجونو زده کړو ته اجازه ورکړي او د په خبره د پروپاګند مخه په عمل ونیسي. دا و زموږ نننی چمتو شوی ویډیو، تر بیا ښې چارې.